علم دولت دی ویاړ عزت دی د خدای له لورې ښکلی نعمت دی. د پوهنې وزارت د تشکیلاتو ریاست له لوري د خوست، پنجشیر، لوګر، کونړ، غزني، فراه، میدان وردګ، زابل او پروان ولایتونو د پوهنې آمرونو رهبري او مدیریتي وړتیاو لوړولو په موخه علمي سیمینار د یاد وزارت د ښوونې او روزنې معین الحاج مولوي سخا الله سعید، د کیفیت تضمین معین الحاج مولوي عبدالخالق صادق، د سرچینو او ادارې معین الحاج مولوي صفات الله وسیل، ځینو مرکزي رئیسانو، مسؤلینو او علما اکرامو په حضور کې جوړ شو. په پیل کې د پوهنې وزارت د تشکیلاتو رئیس مفتي عبدالحلیم حلیمي لوړپوړو میلمنو او ګډونوالو ته د ښه راغلاست ترڅنګ د یاد سیمینار د بنسټیزو موخو او اهمیت په تړاو تفصیلي وینا وکړه. ورپسې د یاد وزارت د ښوونې او روزنې معین دغه ډول سیمینارونه د پوهنې منصبینو لپاره خورا اغیزناک وبلل او له ګډونوالو یې وغوښتل چې د یادو علمي پروګرامونو له منځپانګې اعظمي ګټه پورته کړي. همدارنګه د پوهنې وزارت د کیفیت تضمین معین په هیواد کې روان سرتاسري امنیت ته په اشارې سره وویل اوس د دې وخت را رسېدلی دی چې په بشپړ امنیت او ډاډ سره خپلې دندې په ارامه فضا کې ترسره کړو. نوموړي په خپلو خبرو کې زیاته کړه چې پوهنې وزارت د راتلونکو نسلونو د باکیفیته ښوونې او روزنې برخه کې شپه او ورځ هڅې کوي. په ورته وخت کې د پوهنې وزارت د سرچینو او ادارې معین په خپلو خبرو کې څرګنده کړه اوس مهال د یاد وزارت مشرتابه د پوهنیز کیفیت لا لوړوالي برخه کې خورا زیاتې هلې ځلې کړې چې د ښوونکو د مسلکي روزنې او پراختیا لپاره د ټول هیواد په ولسوالیو کې د علمي غړو ګمارل، د مرکز په شمول د ټولو لیرې پرتو سیمو د تشکیلاتو متوازن ویش او لا پراخوالی د نمونې په توګه یادولی شو. یاده غونډه دعایې په لوستلو سره پای ته ورسېده.